बटाग्राम में इंसानियत सोज वाक़या ने पूरी इंसानियत के सर शर्म से झुका दिए। चारसद्दा के मज़ापाती इलाके बटाग्राम में शोहर के हाथों माँ बेटी की अंदोहनाक कत्ल ने इंसानी और समाजी इकदार का जनाजा निकाल दिया है। बटाग्राम से ताल्लुक रखने वाले इस्माइल नामी शहरी ने अपनी बीवी रबिहत और एक बेटी को महज इसलिए कत्ल किया कि इनकी बीवी सिर्फ बेटियां जन्म देती थी। 6 बेटियों के बाप इस्माइल औलाद नरीना न होने पर अक्सर अपनी बीवी से लड़ते झगड़ते थे। इस्माइल रावलपिंडी में मेहनत मजदूरी करते थे और औलाद नरीना की आस में रावलपिंडी में दूसरी शादी रचा ली, मगर कुदरत और किस्मत के सामने इंसान की कोई तदबीर नहीं चल सकती। इस्माइल ने दूसरी शादी जरूर रचा ली, मगर कुदरत ने दूसरी बीवी से भी एक बेटी इनायत की। कुदरत के फैसलों पर इस्माइल ज़हनी इंतशार का शिकार हुए। 4 सितंबर को इस्माइल अपनी बेटी के इलाज के लिए रावलपिंडी से गाँव पहुँचे तो हमसायों ने बताया कि उनकी बीवी बेटी को इलाज के लिए डॉक्टर के पास ले गई है, जिस पर इस्माइल ने अपनी बीवी से राब्ता किया और दोनों के माबैन मोबाइल फोन पर सख्त तलकलामी हुई। हर तरफ से मायूस और ज़हनी इंतशार के शिकार इस्माइल आपे से बाहर हो चुके और उन्होंने बीवी को कत्ल करने का मंसूबा बनाया। मुलजिम इस्माइल ने डॉक्टर से वापसी पर बीवी और बेटी को वॉशिंग मशीन के बेल्ट से फांसी दी और नाशों को खेतों में फेंक दिया। सफाक मुलजिम ने 8 माह की बच्ची को भी नाशों के साथ जिंदा फेंक दिया। चंद घंटे बाद खौफनाक तूफानी बारिश और आंधी आ गई, मगर मुलजिम को 8 माह की जिंदा बेटी पर भी कोई तरस न आया। दीदा दलेर मुलजिम वारदात के बाद सीधा थाना बटाग्राम गया और पुलिस को रिपोर्ट दर्ज कराई कि उनकी बीवी और 2 बेटियां इलाज के लिए डॉक्टर के पास गई हैं, मगर ताहाल घर वापस नहीं पहुंचे, जिस पर पुलिस ने मां और 2 बेटियों की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर ली। बटाग्राम थाना के एसएचओ में वो 5 तारीख बाने जिकम ने इस्माइल मोहम्मद इस्माइल मंग सरा द रिपोर्ट को जेरा दमा खदर रबिहत नामे दा अरे 2 मासूमान सर डॉक्टर लतली दा 4 तारीख बांधे और तो उस अबोर जिकम दे आरा नखला मंग दागे रिपोर्ट ओली के बरो नाम से इंक्वायरी में शुरू करा और जमंगा डीपीओ से अब जमंगा डीएसपी से बदे अफसरान जिकम दे टीम जोड़ को जुगो हिदा मासूमा दादनाने चल दली दे 2 मासूमाने। डीपीओ चारसद्दा इरफान लाहान ने वाकया का नोटिस लेते हुए एसपी इन्वेस्टिगेशन नजीर खान, डीएसपी सर्कल साबिर गुल और एसएचओ बटाग्राम इब्राहिम शाह को वाकया के हवाले से जरूरी हिदायत जारी किए। 7 सितंबर को गुमशुदा मां बेटी की नाशें खेतों से मिली, जबकि नाशों के साथ 8 माह की जिंदा बच्ची भी रोती हुई मिली, जिसको कीड़ों मकोड़ों ने काट लिया था। पुलिस ने नाशों को अस्पताल मुंतकिल करके कानूनी कार्रवाई मुकम्मल की, जबकि जिंदा बच्ची को लवाहिकीन के हवाले किया। माँ बेटी की दिलखराश कत्ल के हवाले से मकतूला के भाई अनवर सैद ने अपने बहनोई इस्माइल के खिलाफ दोहरे कत्ल केस की रिपोर्ट थाना बटाग्राम में दर्ज की, जिसमें पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके उनसे तफ्तीश शुरू कर दी। यो 2 रजे 13 फीनो मंग तासार के इतला मिला हो चेहरा दा हंते बदे अला दखल बदे कंडोर बदे पाटो के जनाने यो माशुमा मड़ प्रातरी जमंग वरलू नो वाकई जगह हंता जनाना मंग ता लाश मिला हो माशुमी लाश मिला हो और दबला माशुमा जिकंदा द काल नि माशुमा या तो मेस्तो दा दी सर जोंदे इन गवा जेके नास्ता मंग दस्ते की जिकम दा मड़ी राजवत कला अस्पताल तवर सो लगलम का कागजात जोड़ कला और पोस्टमार्टम रिपोर्ट हम लोगों को वो दे अलग जमंग सकिल रिपोर्ट को नो दा इस्माइल द मोबाइल बाने मंग कार शोरो को द मोबाइल बाने मंग कार शोरो को नो जे द सीडीआर मंग लराव से आगा टाइम बाने जकला दा मंग द मड़ी मिलावशी दवर दे नो जे मंग ओका द मंग द द्रोग वेली जेरा द हो द मारा खद तले और द दुई लोकेशन जे कम दे यो राता नो मंग बागा बाने असे मखनम लग देर शकू या चा मंग इंटरोगेट को प्रॉपर नागा خپل داستان کلا کو جره د خدمات کوم دینو د خپل لور بدا غنو ته ما بوتي د ما خپل باندې وجري دي تو وی چیرې د درې خبرې کولې ولې دا وی چیرې د خدای مال دمکین راکوي چې د باندې پچا باندې وجنه ما یو دغه او بل دا وی چې دا یاره د خدای ما د یو بل سره خبرې کولې دا بچلند ما په دې باندې راغله دا دوه خبرې د موږ ته ظاهر کړې دي چې یو د دې ردمه او بل دا چې کوم نور خلکو سره په ټلیفون باندې خبرې کولې د شپږ بچی د شپږه
او ټول لونه دي او دغه یو لور چې کوم دی دغه کومه چې 45 کالو د ښځې سره مړه پرته وه د دغې نه علاوه 15 ماشومان یې د نورې دي دا د چېرته یو ښځه راوستې ده دا چېرته پنجاب نه راوستې ده په پنجاب کې اوسېدلي دي نو هغه د کشره ښځه ده نو هغه هم د ده سره چې کوم دی په کور کې ده اوس د ده په نکاح کې ده. मीडिया से बातचीत करते हुए मुलजिम इस्माइल ने इकरार जुर्म करते हुए अपनी बीवी और बेटी के कत्ल का इतराफ़ किया. लूर में कुछ इस गुनाह न वक़्त बस जीने पेश है जिदा में बस बिल प्रो तो वाल तक मेरा वागश्त पाए में जी वजह दे मादे हमें कड़ी जी हाँ لکه زما هو ټوله واسطه ارڅه حساب کتاب ټول دې سره نه سبا سره لکه چې روټۍ دا زما لکه بچو سره به لکه تر اوس وخته نن ورځې پورې خو بیخي داسې کړم چې ډېر زیات یې دغه کړم جګړې به یې کله ناکله کولې یاره چې بیخي مې بس وجود کې دا چې راغلی ما نه مې څه تېرېږي نه خو بس دننه مې بس وارته واره ختمېږي جي ستومانه نه زم چې که دا ځمکه چې ودې زه پکې خدای وردن نه کړی نو ښه وایي او چې زه پې دونه ستومانه هغه په هغه ستومانۍ هغه څه کې خو الله تعالی بخلي خو د خپلو د وروستو لوریانو ته چې ګورم لکه ما د ګل په شان بچي تېر شوي هغه چې زه ګورم ما ته اوس هر څه راته مخکې چې کېږي بس به دغې نن پېښې غټین توپان موپان چې بس زه خپلو بچو ته چې ګورم نو لکه چې زما د ګټې مټې اوس څوک نشته دی بس یو د الله سره مې پاتې کور کې چاته دا پته نه او جی بیا هلته کې وه جام مې بوتله. मीडिया से बातचीत करते हुए मकतूला रबहत के बाई ने कहा कि मुलजिम ने औलाद नरीना न होने की पादाश में उनकी बहन को कत्ल करके बड़ा जुल्म किया है. देश पकलूरियाने में और چې لور به پیدا شو دا به والا ټکوله سر جی او به بوتلو به مړکړه ماته جی څلور میاشتې په کور کې نولې وه او بیا موږ د پښتو جی بوی د ویلوریانې بچي راغلی د ما کور د مالتې سره بوی ته مې د موږ د پښتو سر جی او زه شو صاحب د تانې د پروګرام تانې ډېر شکریا ادا کوم د ډي پی او صاحب دوی ما سره ډېر غټ تعاون وکړو مجرم یې راګیر کو او جی خپل ښځه خپل لورې د اوو کالو بوتله اوس یې ورته زندې واچوله پانسي کړو بیا دې راغی او دې ورته پرېښود جي دې څلور شپې په ګنو کې کړي دي جي څه ساتلې ده چینجي مینجي دې ته ورختلي او زه دې تانې ډېر شکریا ادا کوم چې او دې پانسي کړو هغوی کې چینجي وشي جي طلاق په دې ورکړو ما ته به دې رالېږلې ما ساتله تا مړه کوله ولې ظالمه تا ولې مړه کوله زما خدا درخواست زه غریب سړی یم جي زه خپل تعاون غواړم همت غواړم د حکومت نه وزیر اعظم چې ما سره جي انصاف وشي زه نه بدله له مجسم نه کوم چې ما سره د انصاف وشي جي زه حکومت محتاج یم او دا واړه بچي دي جي دا زما بچي دي دا مالوي دغه ګړي دا به زه لویم زه امام یم جي دا به ما نه هېڅ چرې نه خرابېږي هېڅ چرې به نه ډېر ظلم وکړو جي په لوریانو کې دي یو لوري شوه دی مشرۍ ده بله لوري شوه بیا د پنجاب کې بټۍ کار کو هغې نه چې ښځه راوتښتوله چې ښځه یې راوتښتوله بیا په هغې کې جرګې مکرې کنه چې خور مې ورته وویل چې دا تا ښه کار ونه کړو د بچي ورکو خو الله کار دی بیا پکې فیصله کېناسته خبره حل شوه چې زه دې له هم حق منم او هغې له هم حق منم ویل صحیح شوه دا وخمنه بیا چې دې بیا لور وشوه د هغې هم لور وشوه هغې نه هم یو لور ده د دې هم لور وشوه هېڅ سر جي د دې لوریانې کېدې او دا به یې والې او ټکولې او هر وخت به بېزته کولې چې ستا لوریانې ولې راوړې اخره کې یې مړه کړه هغه خرقیانې روانه کړه او بویې تلو پانسي کړه د اوو کالو لورې مو سره جي پانسي کړه مړه یې کړه ته دې به څلور شپې په ګنو کې تېرې کړې چینجي هر څه ورختلي وو ماشو کټمرانو خوړلې ده جي هر څه خوړلې ده زه خو دې تباه کړم طلاق په دې ورکړی و ما ساتله که نه خپله خور زمې خور ته نه مړ کړې زمې رور مړ کړی د رور داسې رور چې داسې ما هم چې ته داسې کار نه دی کړی که هغې به چې کو داسې پښتنه ښځه ما نه ده لیدلې لکه هغې به چې کو تماشې وله په سرې ښودې جي مره کې وله دغه اچولی ته زندې په کور کې څو سوځلی جي خو دې خور مې موږ ته غږ نه دی کړی ملک د پښتو دې مې رونو ته نه وایم رونه مې بیا را باندې خفه کېږي زه خپل وخت تېروم
ساتلې دې شوه ماله به دې رالېږلې وه چې هلکه خور دې سنباله که طلاق ورکوم ورکه طلاق درېم واده به دې کړی و خور به دې رالېږلې وه عایشه دې وجه ده چې ضروریات ډېر راوړي او ما لیدان وکړو ویډیویان ډېر مه راوړوي زامن دې نه وکړو مو مې ورته ویې چې دا د الله پاک کار دی چې څه کېږي هغه راسره کېږي او دا د الله پاک کار دی چې حضوریان یې کړو زامن یې خدای به یې راکړي راله تمانچې راغشتي دي مرۍ کې ورته لوپټې چولي دي تمانچې له په سرې د وهلو د ماشوم سره او مور سره مې نو ورپاسېدلې د وهلو پسې بس د دې هورما موږ کېنولې دي مقتولہ کی والدہ بائی اور بیٹی نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ ملزم کو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ کیمرہ مین منصور علی کے ساتھ ناصر، چارسدہ جرنلسٹ، چارسدہ۔